او زلاړ شه دنیا چاڼ کا وفادار جانان پیدا کا زلاړ شه دنیا چاڼ کا وفادار جانان پیدا کا عرب دیوی عجم دیوی کافر را پیدا کا او چې خلی د دې خوار ولس په وینو ګنده نه وي چې خلی د دې خوار ولس په وینو ګنده نه وي د پاک وطن په خاوره یو وزیر را پیدا کا او شاهده که خورشید په دې حالت کې لیونی شو شاهده که خورشید په دې حالت کې لیونی شو نو په کټ پورې مې وتړه زنځیر را پیدا کا من داسې نه وو من په هغو هم اعتبار کړی دی من داسې نه وو من په هغو هم اعتبار کړی دی او چا چې زمونږه په سرونو کاروبار کړی دی او لکه یوسف چې بېګناه د زلیخې قیدي یم لکه یوسف چې بېګناه د زلیخې قیدي یم نو زما خرید هم چا د مصر په بازار کړی دی او لکه ورسته ګرګه دوړېږم ګوتې مه راوړه نور لکه ورسته ګرګه دوړېږم ګوتې مه راوړم نور او د غم چنجو مې د وجود سره سم کار کړی دی او زه لیونی نه وم خو خلکو کړم په زور لیونی افغان صاحب زه لیونی نه وم خو خلکو کړم په زور لیونی خلکو ظلمونه کول ما د ګوتو شمار کړی دی زه لیونی نه وم خو خلکو کړم په زور لیونی او خلکو ظلمونه کول ما په ګوتو شمار کړی دی او ما د یارۍ په نوم لستوڼو کې ماران پاللي ما د یارۍ په نوم لستوڼو کې ماران پاللي او ما د خپل سر په دشمن هم ګمان د یار کړی دی او شاهد خان دغه زلمی چې دنیا په دهشتګرد پیژني دغه زلمی چې دنیا په دهشتګرد پیژني ورک شوي پلار ته یې 20 کاله انتظار کړی دی او موږ پښتانه یو موږ راغلی خپل میلمه بللی موږ پښتانه یو موږ راغلی خپل میلمه بللی خو دغه سپیره میلمه په زړه کې را لغار کړی دی موږ پښتانه یو موږ راغلی خپل میلمه بللی خو دغه سپیره میلمه په زړه کې را لغار کړی دی او خورشیده نور به ظالمان دلته ډاډه نه ګرځي خورشیده نور به ظالمان دلته ډاډه نه ګرځي پښتنو ننګ په لوپټه او په دستار کړی دی ډېره ډېره مننه چې غمونه مې لږ کم شي بیا به ګورو چې غمونه مې لږ کم شي بیا به ګورو او دا خراب حالت چې سم شي بیا به ګورو او د خزان سلی چې راشي سپرلی یوسي د خزان سلی چې راشي سپرلی یوسي چې د سرو ګلو موسم شي بیا به ګورو او هر ستم ته یې د غر غوندې ولاړ یم هر ستم ته یې د غر غوندې ولاړ یم چې پوره هر ستم شي بیا به ګورو او زما زړه یې د نفرت په اور کې سوی زما زړه یې د نفرت په اور کې سوی او د رقیب سر چې قلم شي بیا به ګورو او زه خورشید یې لا ګریوان پرېښودی نشم زه خورشید یې لا ګریوان پرېښودی نشم چې ګواه پې ټول علم شي بیا به ګورو ډېر ډېره مننه